ملګرو سره یو نوی تازه غزل شوی کومه تب تخیری داسې نوی دی نن مې لیکلی چې غم د جانان غم د دوران نور خو پوهیږې که نه غم د جانان غم د دوران نور خو پوهیږې که نه یخ دسمبر او شړق باران نور خو پوهیږې که نه او ما به د خلکو د خبرو کې رسوا به مې کې ما به د خلکو د خبرو کې رسوا به مې کې او زما او ستا مینه قربان نور خو پوهیږې که نه او د غریبۍ نه مې خبرېږي رانه لرې تختي د غریبۍ نه مې خبرېږي رانه لرې تختي او زما ملګري او یاران نور خو پوهیږې که نه زما ملګري او یاران نور خو پوهیږې که نه او د ژوند چکر مې د دې دوو کسو په منځ کې تیر شو د ژوند چکر مې د دې دوو کسو په منځ کې تیر شو یو مې رقیب او بل جانان نور خو پوهیږې که نه او د برید په سر شرونه مه کوه کنګال به دې کي د برید په سر شرونه مه کوه کنګال به دې کي دا عدالت او وکیلان نور خو پوهیږې که نه او د خور په برخه یې حجونه او عمرې وکړلې د خور په برخه یې حجونه او عمرې وکړلې دغه سړی غټ مسلمان نور خو پوهیږې که نه او دا هغه یو ښکلي تپوس کوي جوویم درته دا هغه یو ښکلي تپوس کوي جوویم درته هغه مې زړه دی هغه ځان نور خو پوهیږې که نه او مونږ یو بلو داړو د سپو په شان نو دیو جوړ کړو مونږ یو بلو داړو د سپو په شان نو دیو جوړ کړو دا حکیمان دا واکداران نور خو پوهیږې که نه مونږ یو بلو داړو د سپو په شان نو دیو جوړ کړو دا حکیمان دا واکداران نور خو پوهیږې که نه او یو شعر دی چې د ګران سایل صاحب یو وینا ده چې راټول نه کچا د ګران سایل صاحب یو وینا ده چې راټول نه کچا دا د پښتون وطن ګریوان نور خو پوهیږې که نه دا د پښتون وطن ګریوان نور خو پوهیږې که نه او اخري شعر به درته ویم چې ته سپینې مه وایه د هر سړي په زړه کې به یې ته سپینې مه وایه د هر سړي په زړه کې به یې یاره خاطره په ایمان نور خو پوهیږې که نه ته سپینې مه وایه د هر سړي په زړه کې به یې یاره خاطره په ایمان نور خو پوهیږې که نه نو دغه یو څو شعرونه او باقي تاسو ټول په خپله باندې ښه پوهیږئ چې قدم پکې وجو ملګرو سره یې شعر کوي که نه وي نو به زه به څه ویم یار